السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو زه تاسو ورور او تاسو ملګری شاهد خان او تاسو ګورئ شاهد خان افیشل یوټیوب چینل. نن به تاسو ما سره ارو د سورت یاسین فضیلت چې سورت یاسین څونه فضیلت دی راجو زه یې ارو او تاسو یې وارو. سوره یاسین سحر لولا او چې ستا یو وجت نه څومره حاجتونه خدای به ټول پوره کوي. او حضور پاک فرمایي چې چا یو دل سوره یاسین ولسته د قرآن شریف د لسو ختم ثواب به په خدای پاک ورکړي. یو سړی وي زه حاجتمند یم او فقیر یم او غریب یم څه وظیفه نشته ما ته وښیه. رسول الله مبارک وی ولې نشته زه درته ښیم که نه چې څوک ماښام ماسخوتن سوره واقعه ولولي دنه به خدای فقر فاقه نه راولي، دی به خدای غریب کوي نه، مالدار به. تبارک الذي چې څوک وایي قبر کې به عذاب پې نه راځي، هم د حضور پاک وینا ده. آیت الکرسی چې څوک د هر مانځه نه پس وایي رسول الله مبارک فرمایي چې ساتې وخې جنیغ به جنت ته ځي. بیبی ناجوړه ده، بابا ناجوړه دی، داسې دم شته چې خدای پاک یې پې جوړ کړي. حضور پاک فرمایي صورت فاتحه پې وایه الحمد شریف خدای به شفا کړي. صورت الشفا یې نوم هم دی. جوړونکی څوک دی؟ شوق سره ووایه. دا دم خو یو سبب دی. جوړونکی ډاکټر نه دی، څوک دی؟ ډاکټر خو یو سبب دی. جوړونکی دارو نه دی، جوړونکی څوک دی؟ که تا دا ووایې چې ډاکټر جوړ کړم، دارو جوړ کړم، دم جوړ کړم، نو بروسه دې په ډاکټر او په دارو او په دم وکړه، په خدای دې ونه کړه، دا ډېر لوی جرم شو. او که دا دې ووایې چې د دې دارو د وجې نه او د ډاکټر د وجې نه او د دم د وجې نه الله جوړ کړم، نو بیا دې توکل او بروسه په چا وکړه؟ په الله.